بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ملګرو مدلرم روغ جوړ بوي ملګرو تاسو ته پاتره سوای سپلک من خیل نامي باندې زیو پیچ لون زغه یو نما دی وای سپلک من خیل خو غایو کمی پیچ دغه باندې اکثر کمی بیان یار چې یغه باندې اکثر مو مختلف قسم ته ستوري ورکو او کرنٹ اپیر سره څه ریلیټیو شون یغه ټولو نمخ کی مو کور کو او اکثر جګړې شي نور څه شي یو عامه د پاره جرګی شي اکی مو کوشش کو ټول نه مخ کی مو رسی گو دا شش بیا د چې ته جنگ شه د چې ته کوم څه شوی دی غزینه مو ذمہ دار سره خپل کورج مو کړی دی خو هغه کې د درو کولو کوم دې سفر او کې مو کور خد کو خو چې سم ته سپورټ سپورې مو ته نه دی ملو البته تاسو دا سپورټ دی مو ویډیو شیر کو یا هغه کوی پیج لایک کو دا تاسو غوړ سپورټ دی خو زه څو ملګرو نامې به واخلم چې هغوی زه د خپل کې څه نه څه سپورټ کړی یم خصوصا مو تراب بی څه هغه سټری ډکې دی تراب صدی او هغه نه علاوه سراج بی څه هغه کیدای شي ما دا ویډیو اوري خو د دې علاقې نه دی هغه سپورټ وا چې څه هغه امریکا کې دی هغه ما ته یو شی رستولی دی د دې انباکسنګ بیا زه ته کوم مو کوشش کوو چې کومه ویډیو وي کوم آډیو وي هغه داسې کوالټي کې ډېر کړو چې هغه تاسې د کلیریا وي او کوم ساؤنډ وي او کوالټي وي آډیو هغه ډېره ښه وي او دې نه علاوه زه شکریا هم ده کوم د ریاض هغو چې هغه ما ته دلته به ما سره جیب کې وي دا کوم روډ والا مایک دی وړوکي غونده کې دا ما ته هغه ډونیټ کړی وم او دې سره سره نجات به وي او نجات پیر څه د اوس ویلوړیا دغه ته یو دی یو نظر جی څه دوی زه څه نه څه لږ دی پیل کې سپورټ کړم چې سټینډ خسته او چې مایک خسته خو یم کوم ډریم هغه نن پر راشه د کوم مایک مو په کور وو وایرلس مایک هغه به زوستو ته خایم زه د هغه ډیر زوت مشکور یم چې هغه مو باندې باور وکړل مو ته دا څه پیسې راوستره باندې مو دا شی واستل راځي دی انباکسینګ ته ملګرو دا یو پارسل دی چې هغه ما ته راغلی دی سټور نامه بیا زه بیا تاسو سره شیر کوم لیپډ باندې لیپډ اوس سرویس پر اچنو تر تللو یا نه بیا هم اول پشار ته راوړو بیا پشار نه چور ته راوړو نو دا څه دی تاسو ته زه مایک قلبوم بسم الله الرحمن دا یو مایک دی ڈی جی آئی مایک دی 1TX پلس 1RX دی انباکسنگ دته کوم څه دي کینه نه چې دي دا ته سلی دا شوې دا انباکسنگ نه ده شوه سوپر پوټو سوپر پوټو یو سٹور ده چې دوی نه مخکیا شو نه روغتي دي سنایزر مایکو و دین علاوه ډیر کلی رخ شو نو مناسب ریټ کې سملایږي دا بالکل کوي پرشن اورته ترسته عمر بای دی مو مرګلې دی نو غوې زه مشکور یم نو دا ما یک دی دې انباکسینګ کو بسم الله د کې نن عدالته څه پرچې مرچې کتابونه مکتبونه ور کړي دي خو هغه سره مې تاسې څه خاص کار نشته دا د مایک دا دې پونچ دی کوم بوکس دی هغه دی دې کې نه نه چې چې دي اوسې ته ښیم تاسې لیدلی شوی دې طرف ته به ولکل وکړو څه دې طرف ته څو شیان دي چې دا یو وایک دی کنیکټنګ هغه د کیبل دی څه دا مایک بیا کیمرې سره کنیکټ کوي د دې نه علاوه وینډشیلډ دی څه دا هوا مو کلوي شور مور کې نه رسي د هغه دپاره دی او دا یو هغه کیبل دی څه ورته وایي چرجاوالي والا څه ات ټایم دي نه ته سي ټایپ والا دی دا مایک یاته نه چرجاوا شي هغه نه علاوه کوم ترانسمیټر دغه ته نه چلو دا یو هغه دي سی ټایپ او ایپون والا دوا چیپونه دي څه د بوس ټي آر ایکس کې لګیږي زه ته ښیم دا کول وو دا د ډی جی آی مایک کوم
ترانسمیټر دی، ما ته خو ډېر غوړ برخېدل، خو مشهور لګي ده ډېر وړوکی دی او خوند پکښته. الټرا کمپیکټ کوم هغه دی کې برابر شوی دی، ډېر بهترین سایز یې درنه دی. او د بل څه کوم دی، ډي جی آی کوم دا کوم مایک دی، دا به څه موږ لږ وغانده دی، دا تاسو لیدلی شوی دا مایک دی او ډي جی آی. اصل کې مو کوم شوق وغه روډ سو، او بیا ورسته چې مول دغه ډېر زوړ شه، د روډ نه بهترین کوم کوالټي دی غانده دی. دې سره یو میګنیټ دی، ان کیس کې ته ما اگزنه ځکه صحیح لګیږي نه، څه دا میګنیټ یا ته استعمال شي او نه نه خط نه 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 ته دو استعمال شي. نو دا کوم وینشیلډ دی، دا ته د کی لګوا شي د سي نشه تو کی دا سو کی ولا کیدل. نو دا د ډي جی آی وایرلس مایک تو سې د کسو ملګرو، دا کوم حواز دی، دا د اندی مایک دی، تاسې چیک کولای شوی څنګه دی اواز یې. او دویمه دا څه د دې مایک یو خصوصیات دا دی، ځکه ان کیس دا موبایل سره کنیکټ نه شي، نو دې دلته د سور بټن تاسې کسې دلته یو بټن دی، هغه وایي دا ریکارډ یا کوي، یعنی مایک نه علاوه دا یو ریکارډر یا دی. دویمه خبره دا 250 میټر باندې دا کور کوي، او 15 گھنٹے دی بیٹری دے لائف دے. وہ دی کی دا یو میگنیٹ دے، ان کیس دا تا ننا مخیا دا شے لگوا شے. اوز دے تو استاواز درسی کا نا دے درسی دینا حق کی یعنی وائرلس کی دینا پورتا مایک بلی یو یعنیشتو دے. یو ځل بیا شکریا د کاونټرو به یور سره سیروش بی چې هغوی زه سپورټ کوم، دا شی ماته لاسته راغلل.